بسم الله الرحمن الرحيم. زيب زيباني ازانو نكي امت پریشان دي قاریانو علماء ول داس ني دي پکار چي داسي بيټ امت نورم دي انتشار سره مخامخ کی سمره خلق پریشان شو چي چل قیامت ته کس چل مخکنا ويل پکار دي داسي ازانو نه کول بيټه مو خلق پریشان کول دا مناسب عمل نه دي. امت اسم پریشان دي بيمارو سره مخامخ دي. او زی په زی باندې خلک اذانونه کوي. انفرادی عمل دی، انسان خپل ځان لکه اذان کوي، تلاوت کوي، مونځ کوي، دی طرف ته توجه پکار ده. ګناهونو پرې غوستلو طرف ته توجه کول پکار ده. ډیر عوام دی غریبانان پریشانه شو، بیماران دی، هغوی کورنو کې بیماران پراته دي. ور ټول علمای کرام امت مزید پریشانه کو، امت د پریشانۍ نه بچ کول پکار دي. داسې یو که مستحب عمل وي، مستحب عمل د وجې نه خلک پریشانه کول، او داسې ځای په ځای باندې اذانونه کول، بیماران دي، د زړه د تکلیف خلک پراته دي، چاته یو مسله ده، چاته بله مسله ده، د دې د وجې نه امت پریشانه کول چې پاشي اذانونه وکي. په پردي اذان باندې ته خپله بیماری لرې کې، خپل عمل ځان له خپل صحیح کول پکار دي، خپله توبه، خپل ځان له اذان کمنه کټ کې کښېنه، اذان وکړه، الله ته وژاړه. داسې په جار جار باندې اذانونه کول او امت پریشانه کول، او ډېر خلک پریشانه دي، خلک ته بوسونه کوي. موږ ګوره ناګهاني همداسې موبایل کولاو کو، نه ټوپۍ، نه څه په سر باندې، د دې وجې نه چې امت پریشانه کول نه دي پکار، بلکې امت له تسلي ورکول پکار دي. په دې کې د یو بل ملاتړ جوړول پکار دي چې نه سم نشته، الله به خیر کړي، او خپله توبې ویستل پکار دي. ماشومان راویښ شو، زنانه راویښې شوې، بوډاګان په دغه شو، او څه چل شوی دی، او دا څه به کېږي، الله به خیر کړي. او امتحان پر راځي، مختلف قومونو باندې راغلی، مختلف خلکو باندې راغلی دی، د دې نه چې کوم دی یریدل نه دي پکار. ها، چې کوم احتیاطي تدابیر دي هغې باندې عمل کول پکار دي. نو هېڅ د یرې خبره نشته، ټول امت ښه عبادت وکړي، په خپل خوب باندې ښه اوده شي، ښه آرام وکړي، د صحت دپاره دا ضروري دی. او داسې بېجا بېجا ځایونو کې اذانونه کول او امت پریشانه کول دا ښه خبره نه ده. او داسې مستحب اعمال ځان له خپل کول پکار دي. پهله خدا مستحب نه دي داسې وخت کې داسې اذانونه ورکول پکار، او لهذا هېڅ د یری ضرورت نشته. الله دا بیماریانې او دا ټول سیزونه به زموږ د درجاتو د اوچتولو ذریعه وي، او د دې د نفس په الله ربالعزت ښه حالات راولي، او الله ربالعزت په امت باندې او زموږ په ملک باندې په حکمرانه انما العسر یسرا، د سختۍ نه پس اسانی راځي، انشاءالله به اسانی راځي. ګوره د ټول نساني دار الله رب العزت د څومره کسانو ګناهونه معاف کړه، نو دا سخت تقیم د مسلمان دپاره خیر دی. لهذا امت نه دي پریشانه کول پکار، هر سړي ته خپله ګناه نه توبه ویستل پکار دي. صرف پازان باندې ستا ګناه نه معاف کیږي، چا چا سره ظلم کړی هغه دې ورکي، چا د چا حق والی دی هغه حق دې ورکي، چا چا هغه نه دې معافي وغواړي. نو داسې په ډېرو خلکو د پریشانۍ سبب وګرځي. لهذا د دې نه اجتناب کول پکار دي. پکار څه خاص حالات نه دي راغلي یا هېڅ نه دي شوي، بالکل یاره نه ده پکار. الله رب العزت موږ او تاسو له په صحیح دین باندې د چلېدلو توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.